خودی دا بجدا شي، نیکان به او طرف ته شي، بدان به بل طرف ته شي. وکمان فی زراعت یکون یوم الفصل بین الحبوب والتبن بالتزریه الوزول سره جدا شي، فکذا یوم الفصل يحصل امتیاز بین قسمي الانسان ومتع ایها المجرمون. لا بوتو بیان د بعد دلائل توحید دے فی سورۃ الانعامات، پدی کی تذکیر دے بآلاء اللہ، دا اللہ پہ انعامات. بسم اللہ الرحمن الرحیم. عما یتساءلون، دا کم شنا دے سوال کئی، عما پاسل کی عما دے، عن ای شین یتساءلون، دے جواب دے عن النبأ العظیم، دے سوال کی دا نبأ عظیم نا، عن القرآن المشتمل الباس الذي انکروه، دی سوال کی دا قرآن متعلق جو مشتمل پباس باننی اگر بات کی دیتے انکار کی. الذي هم فيه مختلفون، اگر نبا دی پا اختلاف کو ان کی دی، سو کوئی شعر دے، سو کہ کہانت دے، سو کلام دا مجنون دے، سو کہ مختلق دے. کلا رد منشید دی اختلافنا، سیعلمون ذر چ دی بعالمان شی ما يحل لهم من العذابی چکم عذاب دی بانی حلول کئی. ثم کلا بیادی منشی سیعذر دی پوئی بشی چی دی بانی کم عذاب نازلی گی. اجسمان تقریر دے علم نجعل الارض مہادا، معنی کہ ازمکہ فراش بل گردوری مدا، والجبال اوتادن اغرورا میخونا دا پار دا قیام دا دے چکم دے ازمکے، لکہ سنگ دا خیمی قیام پا میخونو بانی موگی و تتکوالی دا غصداد ازمکی دا پارا اوتاد دی کنا. وخلقناکم ازواجن، ما تحقی ازواج جوڑے وجعلنا نومکم صباتن، گردو دے ما خوب ستاسو، صبات مانا راحت پارا دابدانو، النمرات بنی زیادت العقل، جان لیل لباسن، گردو ما شپا جاما ساترن، دا پتون کی دا پخپل سوات رشپا پردہ دا، وجعلنا لیل معاشن، دانا معاشن، گردو ما نهار روز معاش، وقت معاش تا پارا پکی خپل ضرورات پورا کی. وبنینا فوقکم سبعا شدادن، اما جو کی پال دینا و آسمانونا سخ، لا یسر فیہا مرور زمان، دیکھ تیرے زمانے سے اثر پکی نکی کہ شقوق پکی پیداشی، فطور پکی پیداشی. وجعلنا سراجا وہاجا، ما گردول دے یو چراغ، وقادا بلیدون کے چنور دے. وانزلنا من المعصرات ماء ثجاجا، نازل کرده ما دا غوریزونا چه نرچورون کی دو بولر السحب او ما ان سجاجا او با راڑولی شوی راتوی کڑی شوی، لنخرج به حبا و نباتا و جنات الفافا، چرو باسو پا دیو بو سرا دانی او زرغنا او باغنا، الفافا ملتف مانا گور کنا. انما الفصل کان میقاتا، بیشک رد فصل دا دا میقات. یوم انفخ فی الصور دا بدل دے یوم الفصل نا، اغینا اگر پکے چولی چی پشپیلائی کی فتاتون ارادے بتاسو ڈلی ڈلی خپل خپل ڈلی بئی. سیق الذین کولا جنت الا الجہنم زمرا سیق من الجنت زمرا، جنت تبوم ڈلی ڈلوانی، دوزخ تبوم روانی. وفتحت السماء، پرابنی اسمان کلاو بشی ابوابا، دا بی صاحب دا ابواب ذات ابوابن. وسویرت الجبال، لری بشغرونا فکانت سرابا، دا بی پشاند سراب، الوزول شیع گرد حباءن. ان جہنم کانت مرصادن، بے شک جہنم دا مرصد دے تیار دے، للطاغین دا پاد سرکشانو، معابا دا جہد درجونا، دا زید رجونا، دا دی دا پارا معاب دے، دا زید رجو دے. لابس بی احقابا، یہ بدن تیرون پدی کی دہرن طویلن لا نہایت لہو، تیاغی دا پارا بس اندازہ اور نہایت نہیں کنا. لا یذوقون فی بردن، نبس کی دی کی برد یخوالے، نومن سڑے چودشی تندماتشی بدن یخشی. ولا شرابن، او نبس کی بدی کی مشروب، الا حمیمن مگر گرمی اوبو، وغساقن وینی زوی دی جہنمیانو، جزاء وفاقا جزا چی موافق دا دا دی دا عمل سرا، دا دی عملم گندو پلیتو، دا دی خوراکم پلیت شنو. انہم کانو لارجون حسابا، دی امید نلرد حساب، دی دا حساب تا منوا کی حساب بکی گی. وکذبوا بیاتنا کذابا، تکذیب کو نواتنو باندے او تکذیب. وکل شیء احسناو کتابا،
هر شی ما ضبط کې اوسره او په کتاب کې په لوح محفوظ کې بیا موږ مې عامله دي احسنا كل شيء احسناه فذوقوا ویل بشي ته اوسکه د عذاب فلن نزيدكم الا عذابا نزه تعالی مگر عذاب. دا دویمه رکو شروع کیږي د سوره نبأنا. د دې رکو مخکې سره د عربت مناسبت ته مخکې بیان د منکرینو او دلته بیان د مقرینو دی. الته جزاء د منکرینو وا دلته جزاء د مقرینو ده کنه. د دې رکو خلاصہ بیان امتیاز او متقین، بیان د امتیاز د متقینو دی الذین بمنزلة الحبوب چې پشان د دانو دي به اعتبار جزاء الخير، په اعتبار د جزاء د خیر سره. وسوى يكون لهم عطاء او د جزاء علاوه نور عطاء هم دي د پاره. والتذکر ما بعد الموت، تذکیر دی به ما بعد الموت او بیان دی د جلال د رب او ترغیب دی رجوع د رب تا او بیان د ندامت ته او د کافرینو او بیان د تمنی د کافرینو دی. ان للمتقین مفازا، بیشک متقین د پارا زید کامیابی دی پس کی په جنت کې. اب بدل د مفازن حدائق باغونا جمع د حدیقتون دا واعنابا انګور وکواعب او هغه نساء ابکار اترابن هم قرنی هم سنی وکاسن دهاقا او پیالا مالئتن ڈکا لا اسمعون فیها لغون نابوری پدی کے لغو خبری باطل خبری ولا کذابون درو التبن دروغ نبلغو خبری جزاء من ربکا دا جاداهم جزان جو کی جزا د جانب در رب ثانا عطاء ورکول حسابا پورا مانا عطاء موافیا رب السماوات دا چکم دے دا عطاء جزا من ربکا اگر رب سوک دے دا بدل دے ربکا نا رب دا اسمانونو دے رب دمزکو دے ما بینہما آمینی کی الرحمن چے رحمان دے لا یملکون منو خطابا دی با مالک نے اللہ سر دا خطاب دی تب اجازت دا خبرو نہیں یو وقت با خطاب کئی یو وقت با نشی کولے یوم یقوم روح الملائکتو اگر آتے چی ادری کی روح جبریل سام او ملائک صفن صف جوڑو کی مصطفینا لا تکلمونا خبری بنے کی الا من اللہ الرحمانو اچاتے اجازت کی رحمان وقال ثوابا او حق خبرہ ذالک اليوم الحق دا روز چکم دا قیامت دا حق روز دا انکار تی غلط تے من شاتے اللہ ربی معابا ارادو لری نیتو رب تا معاب او چدے مرجے زید رجو راجی کی با اللہ تنو انا انذرناکم عذابا قریبا بیشکا ما اردرکم تالد عذاب قریبنا جسراتون کی اگر معبد ما اقرب ما آت معبد ما فات یوم انظر المرء پار چی گوری ازوان ما قدمت یداو چی مخی لاسونا کا خیری کا شری ویقول الکافر ویب کافر یا لیتنی کنت ترابا کا چیز خوری شی دا کم حدیث کرا دی کہ قیامت جب حیواناتم جم دیشی فیقتص للقرنائی للجمع من القرناء دا دی بیخکرون بخکرور سارینا بدل واغستے شی دی گونو ترابا خوری شی ای بخط کافر یا لیتنی کنت ترابا کا چیزوم خوری دی پشان. دا بل صورت شروع کی گی دیتا سورہ نازعات ہوئی ذکر دی کہ دا نازعات کلمہ پسر کے ذکر دا طول صورت پا دینم انامولی شو یو کم اتیام صورت تا پہ اعتبار دا جمع او یو اتیایم دے پہ اعتبار دا نزول او سورہ نغچ نساءنا دیر سورت النساء نرستو نازل شوئے دیکھنا. دا دی صورت ما قبل سرا داربت تے مخ کے بیان دا مجازات و ثوابن و عقابن اور دلتا بیان دا مجازات تے ثوابن و عقابن. دا صورت موضوع بیا بیان دا مجازات دا دیرو کو خلاصہ رفع استبعاد القیامت پورتا کول دی دلری گنلو دا قیامت ببیان المثالین یو دو مثال اللہ ذکر
الاول الانقلاب الشخصی، رمبنے خو انقلاب شخصی دے، بأن بخروج روح من الانسان یخرج کل الاملاک من ملکه، چکلت روح ہوزی طول املاک د مل نوتل، بس بیا او تعجز وئی دے جز دا دعاو کہے، ہر سے د مل نوزی، کزمک دی کا کور دے کا نور دی کا نقد دے، ہر سے د مل نوزی، دا چ دین انقلاب جسمانی دے، دویم انقلاب روحی دے، بنعادت روح یقون یوم القیامت، دا قیامت پر د روح بیا معاد کیگی، دا انقلاب روحانی دے، او دا پدی باندې قیاس د انقلاب نوعی، انقلاب د ټول عالم، دا پدی باندې قیاس چې دا انقلاب خدای راوستی شي نو کلی انقلاب هم راوستی شي، او تذکیر د بایام الله او بما بعد الموت، مرنا پس که مواقعات راتونگی، والنازعات غرقا، قسم می دی پاغ ملائکو باندې چې رستون کې ارواح د کافرانو لرا بشدتن پسخته سرا، د کافر ډیر پسخته راځي، لکه د غنی جاخه چې کمی او پلمده وړه مالی چکه راکاږي د قصبې، والناشطات نشتن، اتم ملائکو باندې چې رستون کې روح د مؤمنان لرا نشتن په اسانه سرا، د مؤمن روح چې دی لکه د اورونه د ګډی نه چې وخترو باسي دغه سبا په نرمه راوځي، والسابحات سبحا، قسم دی په ملائکو باندې چې لمبوهن کی لمبوه سره مناتن من السماء الى الارض، را کوزیږي د اسمان نه ازمکه تام، وفالسابقات سبقا، قسم دی په ملائکو باندې سبقت کی پاره د مؤمنانو سره جنت ته سبقا فړاندې کولو سره، فالمدبرات امرا، قسم دی په ملائکو باندې چې تدبیر کون کی د امر دی، څوک په یو شی مقرر، څوک په بل شی مقرر، څوک په بل مقرر، جواب قسم محذوف دے، لتبعثن ولا تجازن، استاسو به جمع کول شي او جزا به درکې، یوم ترجف الراجفتو، پاغرت باندې چې حرکتو کی حرکت ورکون کی چا نفع اولادا، دې سر به قسم زلزلہ راشي، زلزلۃ ساعت شیء عظیم، تتبع الرادفه، دې پس به در پیوی رادفه، دویم شپله ملک بفاصله سلویختو کالی، قلوب یومئذ واجفتن، باړو په دغرت باندې خائفتن یریدون کی، ابصارها خاشعه، د دې نظرونه چې دی ابخکتې د ملامتیا نظر ټول مرکتې، یقولون دی بویل په دنیا کې استهزاء، انا لمردودون فی الحافره، من به واپس کولی شو په حالت سابقه کې، اذا كنا عظاما نخره، حافره معنا الحالة السابقه، من چې کلی شو اډو کی نخره بوسیدا مفتتتن، دا بمو بیا واپس کیږو، قالو تلک اذن کرتن خاسره، دا خو یو رجعت خاسره زیانمن د ټوخه کولی، الله فانه ضجه واحده، نظر مردار دفاع، دا یو زجره ده، یو صیحه ده، دا یو اواد بوسوشي، فیضان بالساهره، دی بساهره باندې چا مخدم وجه الارض، چا مخدم ذکر، علتا کا حدیث موسی، تا خبر موسی علیہ السلام راغلی دا، ان ناداه ربه، نداو کتربد بالواد المقدس، فکند مقدس کی چا تواوا، اے المبارک، چا مبارک کندوا، اذهب الى فرعون، داور تا غلی داوا، لرش فرعون تا، انه طغى، د سرکش مخکې د عامو سرکشانو بیانو، دلته د خاص سرکش بیان شه، فقل ورتو آیا هل لك، ایا اشتری تعالی ادعوکا چتا وبلم الى ان تزکا، چتا پاک شي د سنا من الكفر، د کفرنا، واهدیکا، او تا ته هدایت کوم الى ربک، رب ساتا، فتخشا، تدرب نو یریږي، نو بس ورغه ورتا هغه ته ما ته نه خو خیا، فاراه الایت الکبرى، وای خو ته نه خلویا عصا او ید بیضا، فکذب، د تکذیب کو، وعصانا فرمانیو کلا، ثم ادبر بسایکلا یسعى، سایکل پدمکه کې د فساد، فحشره، پس خلق جمع کړل، فنادا، ندای ورته وکړه، تقریر ورته وکړه، انا ربکم الاعلى، استاسو لوی رب ما کور کی چکم هغه واړه اربابو،
استاسو رب ما د ارباب رب ما فاخذه الله نکال الاخرة والاولى انیو دل الله تعالی په عذاب د آخرت سره او چې د په عذاب د دنیا سره دا معنا یا وی په عذاب د کلمې اخیری سره د کلمې اوله سره مخکم سره کفر خبرې کړې وي رستو دا بیا ربکم العلاوی په دواړو خدای ونیو ان فی ذلک لعبرة لمن یخشى بدی مذکور کی عبرت ته دا چا د پاره چې غیریږي د الله نه هغه ته عبرت تخلیات نصیحت تخلی دا دویم رکو شروع کیږي د سوره نازعات نه مخکې بیان د منکرین او توحید او د بعث او دلته بیان د دلایل د توحید او د بعث علی رغم انوفهم احتجاجا علیهم بأن خلق الارض والسماء واخراج الماء والمرعى وخلق الجبال وامثال ذلك الله پیدا کړی دي ازمکا اسمان دین اوبر استی دي گیاگانی راستی دي غرو پیدا کړی دي نور شنه پیدا کړی دي قادر علی هذه الاشیاء قادر علی الباس چې خدای کوم خدای قادر پدې شو دی فالباس اقدرو په باس باندې ډیر قدرت لرونکی دی د دیرو کو خلاصہ رفع استبعاد القیامت پور تکول د استبعاد د قیامت دی وین قسمه الانسان بیان د قسمه الانسان دی او الطاغون الموسرون للحیاة الدنیاویة علی الحیاة الاخرویة اگر سرکشان دی چې غوړه کون کی دی حیات دنیاوی لرا په حیات اخروی باندې والخائفون عن الرب تعالی بل من یریدون کی در رب ندی والناهون عن للنفس عن الهوى من کون کی نفس در د هوانا دا دویم قسم دا خلق دی او بیان دا عاقبت دی دوړو دی ان علم الساعه من مفاتيح الغیب علم د قیامت د مفاتيح الغیب نه دی لا علمها الا هو دی من علم یو الله دی وان الانذار ما يفيد الخائفين انذار خائفین ته فائدہ ورکي او بیان د حال د محشر دی او تذکیر دی بما بعد الموت انتم اشد خلقا تاسو خدای د پیدائش نه ام السماء کن اسمان دی اسمان سخت دی بناها جوړ کړی دی اسمان لر الله پاک رفع سم کها پورتکه چت دی اسمان فسواها برابر کړی دی واغتش لیلها تیار کړی د شپه دی اسمان اسمان ته نسبت د مناسب ملابست پوجا کی ذکر روز را دی دا شپه کی را دی د نور په پریوتو را دی واخرج دحاها او رئیست دی اغا غرمد دی بیا اضافت د دعا د ملابست پوجا دی والارض بعد ذلك دا بیا موت مرامل دی زمکا پر لدینا اللہ تعالی خورا کړی دا بسطها ماده مخک پیدا وا خورول رسوراغلی اخرج منها ماءها مرعاها استلینا وبدی او غور شو گیاګانی دي والجبال ارسا بیا موت مرامل دی غرونا مضبوط کی الله دی غرونو لرا پدې زمکا باندې متاع لكم ولانعامكم سامان ستاسو د پارا او ستاسو د چار پایاو نه پارا پغیر کې گیاګانی وی پغیر کې ونی وی پغیر کې خشاکونه وی پغیر کې نوري فائدې وی فاذا جاءت الصاخ طامه الكبرى کل راشی طامه کبرى الداهیه الكبرى هغه hebat خبره لویا یوم تذت الانسان ما سعى پاره یاد بکی انسان هغه چې د کوم سای کړي او تخکار شي وبرزت الجحیم لمن يرى زیر شي جهنم هغه چا د پاره لمن يرى چې هغه دی ویني با ګوري بورته فهورائن دی بچ دینو لیدون کې دی د پاره فاما من طغى اجاو سے چرګشي کړي واصل حیات الدنیا ورکړي حیات دنیا فان الجحیم هي المأوى جهنم د پاره زید پناه دی جان تعالی پناه ورکی اما نخاف مقام ربه سو کہ قیام در ربنا ان نفس عن الهوى في نفس هوانا فان الجنه هي المأوى جنت د پاره زید اقامت يسألنك عن الساعه ايان مرساها سوال کی تانه د قیامت متعلق چې کله به قیام د قیامت فيما انت من ذکرها پس کی ته یادات غم نه الیس لك علم بها استاپ دې علم نشته دې الى ربك منتهاها رب ته منتها د علم د قیامت تا
انما انت منذر من یخشاها د تیرون کې چې څوک ګریږي د دې قیامت نه کانم یوم يرونها اور چې کله دی ویني د قیامت ته لم یلبسو دی بدرنګ په قبور کې الاشت او دوها مگر یو بیگا یا یو غرمه هول د محشر بداسي چې اوګده د معنی د بداسي یا یورت دا یا باز روز دا یا بیگا دا یا غرمه دا دابل صورتی کی دی سوره عبسه وی عبسه سورۃ الانعام ورته وی دا ما ذکر پدې کې راغلی اتیم سورۃ په اعتبار د جمع سلی رښتم د په اعتبار د نزول سورہ نجم درستو نازل شوی دی مخ کی صورت کې بیان د مجازاتو دلته مجازات ته مخ کی رفع د استبعاد د قیامت وا دلته رفع د استبعاد د قیامت تا مخ کی بیان د قسمینو دلته بیان د قسمینو د دې صورت موضوع بیان المساوات فی تعلیم الدین بیان د مساوات په تعلیم دین کی د دین په تعلیم په مساواتی یو لبل په غرواله بنه ورګیږي والتنبیه علی ترک المساوات او تنبیه په تر د مساوات باندې چې مساوات پر خوده شوی په غیر الله نبی سام ته تنبیه نازل کړل تدیرو منیرو کو خلاصہ لا ينبغي ان يرى في التعليم الديني المتمولين ندی مناسب چرایت کول شي په تعلیم د دین کې د مالدارانو او بیان رتبه صحف القرآن او بیان رتبه د صحیفو د قران کریم دی او من ابتداء الخلقه او بیان د ابتداء د خلقت دی په انتها الحیات او بیان د انتها د حیات ضروریات المعاشرتی فيها المساوات کم د معاشري ضروریات چې دي ایک مساوات ته هوا ټولو ته دا برابر ده د نور ټولو ته برابر ده د سپومه ټولو ته برابر ده دا کم سيزونه چې عام فائدہ ورته په ضرورت ته ایک ټول برابر دي نو تعلیم دین چې کم دی هم د دې ایت دار چا ضرورت ته ایکه به مساواتی برابر والے بن بسم الله الرحمن الرحیم عبسہ طبیعت خرابی ظاهر کړه نبی او تولا اراده وکړه داولی انجالی او اعمار راغی حضور سرسرادی د قریش ناسو عبد الله مکتوم معذور او پسترګو دی راغی یا علمنی ما علمک الله ما ته تا خدای څخه خودلی دي به طبیعت خراب شو چې دی بوي چې د دوم دغه سي راند او چې دینو دا معذورا دا د مرګ دي الله فورن تبی نازل کړه او ما ادریکا چې عالم کتا لرا لعله یزکا چې دې پنوالی پاک شي او ذکرو یا پنوالی فتن و ذکرا ته تنفور کی پن او نصیحت اما من استغنا ار چاغه څوک چې مستغنی بالمال په مال سره فانتلو تصدع طاقت کوم نه مقبل کیږي تعرض کې ہوتا ومالک الله زکا سدی پتا باندې کدی تزکیونه کینو دینه کی کنه د ایمان ته استاد ضرورت نشتا الله یؤمنا ومن جاء یسعى هغه څوک چې راشي او سعی کوي کوشش کی را روان دي او یخشا دې یریږي فانت عنه تلها تلاغنه مشغوله کیږي بل طرف ته کلا من شدی خبرنا انها تذکرہ دا صورت چه دے دا پند دے دا نصیحت دے فمن شاء ذکرہ کچا ارادوشی ندی بانی با پن والی حفظ ذالکا واتعذ به فی صحف مکرمت پسیفو کی چا مکرمی دی او اغی کی چکم دینو مرفوعت دا اوچتی دی پا اسمان کے مطہرت پاک دی بے ایدی سفرتن کرام بررہ دا پلاسونو دا سفیرانو چې مکرم دی او برر کان غیر اوڑے د لوح محفوظ نا سمو دنیا تا دین پس چې بده راغه نبی اسلام ورته چې مرحبا باللیعات بنی فی ربی مرحبا دیغه چا د پاره چې مال ملامت را کړو پشاند د کې او رب زما کنه قتل الانسان ما اکفره لعنت تی په انسان بيد دا رحمت ته انسان کافر ما اکفره سچی به اس کې له په کفر باندې تعجب د پاره تعجیب د پاره دي
من ای شین خلقا د کوم شین الله دې پیدا کړی دی ځان ته وګوري علقه وا نطفه وا مزغه شوا تر اخر د خلقت پورې من نطفه د نطفینا خلقو پیدا کو فقدره پاندازای کو یسره بیا لارو ته آسانه که دراتو دنیا ته ثم اماته فاقبره بیا وفات کو نو قبر ته داخل کو یو ویزه د قران نه ثابتو ما کہ جنازے پس دعا نشتا کم دے دا فاماتو فاقبرا بڑی کا قو دیگو دعا ذکرانا ہے دیگو دا غسل ذکروم نشتا نہ کفن پا کشتے نہ پا کی کفن شتے نہ پا کی غسل تے نہ پا کی سجتے ہو بس مڑی کا بس دینو اور داخلی کن یو ذل پا دی بانی باسو پا ٹاکال کے دار باب جنگی راو کی وزیر علاو پولیس ملاغل آئیو نا تپوس کی ماتی تغسری تمائی بلتا میں تسو کنو ویزا ځان نخیم میں چه نخیم نامعلوم سے خبری اڈو نکو من بیا ویزا فلانے میں خواہوس وائی خبر ما ورته میں دا جنازی پس تاولی منا دا یہ دعا یوزلو شو کنا بیا دو جنازہ دعا ندا میں دعا پس دعا منا دا نو الان میں قرآن کی چیز در صراط المستقیم بانزے کی تو ہے دا دعا دا کنا دا اور میرا مناتے نفی جنازہ فی حسن دا دعا دا کنا دا کم دعا را لا بس کم دعا را لا اب یاموز پہ فرض پہ دعا خود تاسو منا اشتے کا نشتے یا زان لخو دعا تاسو منا تاندار تو او جس صاحب من تا پوش مجھ تاسو ایک کیسے پکی وربوچا کہے اللہ سے ہوتا دال سے کوشش ہوتا خاجی دا نوے اجتہاد دے نوے استنباط دے فاقبرہو قبر تے داخل کر ثم اذا شاء چکلے داو کی انشرہ بیا بے راپور تکینو کلا حقدا لما یقض ما امرہ نہ دے حکم کرے آغا پورا کرے نہ دے آغا چی دے اللہ امر کرے دے ادا خدا معموراتی پورا کری نہ دی فلینظر الانسانو ادگور انسان لا طعامی طعام قلتا انا سببنا الماء صبا آڑولی با پاڑولو سر اسمان نو برا توشی بیازمک کے وطر پیدا شی ثم شققنا الارض شقا بیاسر مک بسری کولو سرا فامبتنا فی حبا زرغون کو بدیز مک کی دانی وعنبا انگور وقضبا او چکم دیغا گیا علفا رطبا وزیتونا خونو ونخلا قجوری وحدائق غلبا اباغون گر وفاکہتا او میوہ وابا او گیا وچا دا چکم دینو مشدد چوالی دا دی اطلاق پا گیا کیگی او پا تبن بوسو بانی کیگی اچھے ابن مخفف شی پلارتوی کپدے دے ابن ہوئی یا ابن پا دے ابن ہوئی نموز بیان کی تغییر زمانہ فاہی چراوے متاعا لکم ولی انعامکم لا سامان دنو استاد دو پار تا دو چار پائے دو پارا فیضا جات ساخہ کری ساخہ نفخ ثانیہ چغی وہن کی یوم فر المرء من اخیه کہ تختی زوان دخ پر لورنا می د مورنا پی د پلارنا صاحب دخ پر صاحبینا من خپل زابور طول نو بیزاری نفسی نفسی بی لکل امرئ منهم یومئذ شأن یغنیه ہر زوان په دغه یو شان به دی به پروا کړي د بل د شان نه وجوه یومئذ مسفرة باندې په دغه رض باندې اور را بی صفا بی سپین مخی بی ضاحکۃ خندیدون کی بی مستبشرہ بشارت حاصل ان کی بی خوشحال بی فرحات وجوہ بل قسم مخن نکمات سے سائل مکہ غیر داول نہیں دا نور مخن دی جو پا دغا رضبانی علی غبرتن پا دی بانی بگردو نہیں ترحقها قطرہ یہ بانی ہاتکڑی توروالی تورمخی بی اولائک هم الکفرۃ الفجرہ دا کافران دی او چے دے فاجران دی دابل صورت شروع کی گی دیتا سورہ تکویر وائی دے کدی کی دا تکویر دا شمس ذکر دے طول پدینم انا مولشم یو اتیایم صورت تے پیتبار دا جمع وم صورت تے پیتبار دا نزول سورہ لحب نرستو نازل شوے دے اگا شپگم و داوم دے
دی صورت مخ کے سرا دا ربط مناسبت تے مخ کے بیان دا آخرتو او بیان دا ہول دا آخرتو دلتا ہم بیان دا آخرت تے دا ہول دا آخرت تے او بیان دا واقعاتو حائلو دے پرز دا قیامت دا دی صورت موضوع بیان کیفیت اطمینان العلم الی النبی علیہ السلام بیان دے دا کیفیت دراتو دا علم نبی علیہ السلام تا کیف یجیئو ومن این یجیئو دا کم جائن راضی و سنگ راضی و بیان شان القرآن و بیان دا شان دا قرآن بیان امارات القیامت والتذکیر بما بعد الموت وبيان أن القرآن الكريم قول رسول كريم ذي مكانة وأمانة وقوة وطاعة او قرآن تذکرہ دا پارا دا پوئی خلق دا پارا دا جانب دا رب العالمین او دغه د دې صورت خلاصوم ده چې تعدد د رکوعاتو نوي نو بس دا د صورت مکمله خلاصه ده بسم الله الرحمن الرحیم اذا الشمس كورت هغه وخت کې چې نور اونغختې شي لفت واذا النجوم انکدرت چې کله ستوري خړ شي رائیں تینا لڑش وَإِذَا الْجِبَالُ سُيِّرَتْ کہ کلہونا لیشی دخپلو اماکنونا ہباء منبساشی یہ کل اسمعتنے حق معطلی شی وَإِذَا الْوُحُوشُ حُشِرَتْ چکل حیوانات جمع کړي شي دیم حشر شي وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ او چکل دریابونه بل شي اور شي وَإِذَا النُّفُوسُ زُوِّجَتْ چکل نفسونه جوړی شي قرنت بأجسادها وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ چې موعودین سوال دا جمدې په ګور کې دفن کړي وا بأي ذنب قتلت پا کم گناہ بانے دا قتل شو کم جرمی کڑو وَإِذَا الصُّحُفُ نُشِرَتْ چکل صحیفی خوری شر چا تقبل عمل نامہ ورکڑی شی وَإِذَا السَّمَاءُ كُشِطَتْ چکل آسمان نلی شی دخپلو اماکنونا وَإِذَا الجَّحِيمُ سُعِرَتْ چکل جہنم بل کڑی شی گرم شی وَإِذَا الْجَنَّةُ أُزْلِفَتْ چکل جنت نزدیک کړي ټول د پاره شرط او جواب دادي علمت نفس ما احضرت عالم بشي نفس په هغه چې دی نفس کم حاضر کړي که خی کا بدینو فلا اقسم بالخنس قسم خرم په هغه ستورو چې داخلي دن کی واپس کی دن کی الکواکب الراجعه الجواری جاری کی دن کے الکن سے داخلی دن کی پخپل مقام کے پٹی دن کی پریوتن کی واللیل اذا عسعسا او قسم دی پشپچ کل داشپا مقبل شی بظلامی پا تاریخ پلی سر والصبح اذا تنفس قسم دی پسبا چکل ساو آخلی مانا اگت چی امتد دا دے جواب دادے انہو لقول رسول کریم بیش کرا قول رسول کریم دے کیا جبل السلام دے ذی قوت صاحب دو قوت و دا طاقت دے عند ذی العرش مکینن پنیز دا مالک دار صاحب دا مکانت او دا رتبے دے مطاعن اطاعت کولشی سما پا دا امین امانت گر دے ما صاحب مجنون اے صاحب ساتھو لیوانے وَلَقَدْ رَوَا بِالْأُفُقِ الْمُبِينِ لیدل او دی جبل اسلام لرا په افق مبین
په کنارې د اسمان چې غار حرا نه راته موالی بدونین نه د دا صاحب ستاسو په غیب باندې متهم چې نه څه شی کمی کوي مو به غیر شیطان نه د دا قرآن قول د شیطان رجیم فاین تذهبون کم طرف ته تاسو ځئ د حق نه ان هو الا ذکر للعالمین دا خو مگر پند د پار د عالمینو لمن شاء منکم استقیم چې اراده لی تاسو نه چې دې برابر شي هذه الا ان شاء الله تا اراده ما چې الله اراده ولري رب العالمین که بغیر د ارادې د الله نه یو ذره خوځېدی نشي دا بل صورت ته سوره انفطار ورته وایي دې کې د انفطار د اسمان ذکر دی دو تیم صورت ته په اعتبار د جمع دو تیم د په اعتبار د نزول سوره نازعات ترسو نازل شي مخکې بیان د آخرتو او بیان د اماراتو د قیامتو او ردو په منکرینو باندې وهنا اذن کذالک دلته هم بیان د آخرت ته د اماراتو د قیامت ته او رد په منکرینو باندې د دې صورت خلاصہ لا ينبغي للناس ان يفسدوا التعلق مع خالقهم خلق لپاره مناسب ندی چې خالق سره تعلق خرابوي والا فلا رجاء للخير لهم دی د پاره به امید د خیر نشته په آخرت کې ولا ناصر لهم د دې بنا ناصری نه به معین بنوع الانسانی بیان د دونوں د انسان دی بین الفرق بینهما باعتبار العاقبت بیان دفعہ بین دی کے پہ اعتبار دا عاقبت سرا وان الانسان لا ينبغي ان يغتر بكرم ربه انسان لدام چې خدای په کرم دوکشي فانه قهار اذا څنګه رب غفار دی ستار دی دغه سے قهار دی وبيان امارات القيامت او بیان امارات د قیامت وان سورة الانسان سورة کاملة فی احسن تقویم سورت د انسان دا سورت کاملہ دے او پخ تقویم کے اللہ پیدا کر دے اور بیان حول المحشر بیان دے حبت محشر دے وانه مالک یوم الدین او دا اللہ مالک دے یوم الدین دے دا دی سورت خلاصہ دا بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا السماء انفطرت پاکی آسمان سری شقت واذا الكواكب انتصرت چکل استوری ادوری کی تساقطت واذا البحار فجرت چکل دریابون جاری شی طول یو دریاب شی فیسیر بحرا واحدا واذا القبور بعثرت چکل قبر برنگختشی مڑی ترا پاسی جواب دادے علمت نفس ما قدمت واخرت عالم بش اغا چ مخکی کړي د اعمالنا او کوم رستشوی دا نفس فلم يعمل عمل نہیں کرے یا الانسان اے انسانا ما غرک بربک الکریم سشدو قدر تعالی پر رب باندې دا چې رب چې کریم دی الذي خلقک اگر رب کریم چې ته پیدا کړي فسواکا اے سوا اعضاءکا ستان دامونه برابر یو خپلندا بل وګدا یو لاسوکت بلندا نشتا فعدلکا سوا معنا اعضاء ټول دل پیدا ک لاس په سترګې پوزا فعدلکا اے سوا الاعضاء فيما بينها اندامونو په کور کې بل سره برابر کړ رکبک هغه کامل صورت کې په خو صورت کې چې خدای اراده وا چې ترکیب وکستا ساخته و کلا رد عدا د اقترار نه په کرم د کریم باندې بل تکذبون بالدین من شهد دو کې دونه په کرم د کریم باندې بل تکذبون بالدین تا تکذیب کوي د جزاء
وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظًا كِرَامًا كَاتِبِينَ بے پتا زمانے ساتون کی دی ملائک مکرم لکن کی کرامن کاتبین دی کی طرف تا لکن کے دنیکو دے کن طرف تا دبدو دے یعلمون ما تفعلون دی عالمان دی پہگا چه تاسو کم کوئے خودی اگا ظاہری خبری لکی اقوال افعال دا پٹی نے اگا میانی عاشق و معشوق رمزیس کرامن کاتبین راہم خبر نیس آد رمز خبری جدا دی یسلونہا یوم الدین ان الابرار لفی نعیم بیشک نیکان با نعمتونو کی پا جنت کے وان الفجار لفی جہیم او کم بدکار خیب پا جہنم کی یسلونہا داخلی کے بدی جہیم تا یوم الدین پرد جزا بانی معناها بغائبین نبید دی جہیم ندی غائب ما دراک ما یوم الدین سچ علم کا تالرا چه صد یوم الدین ثم دراک ما یوم بیسیت تالا صد یوم الدین یوم لا تملک نفس لنفس شیئا والامر یوم اذن للہ اگر از دا چه مالک بنی حیث نفس دا حیث نفس تا پارا حیث شے دری نکری واقع شے لا تملک نفس ما لنفس ما شیئا ما والامر یوم اذن للہ امر پا دغرد بانی دا پار دا اللہ دے چا تصرف ظاہری بوم نہیں وہ سو امر دا اللہ دے وہ ظاہری تصرفات اللہ ورکڑی دابل سورہ متففین ورتوائی کدی کہ متففین ذکر راغلے دے دریات ہم صورت پہ اعتبادیہ میں شپگت ہم پہ اعتباد نزول سورہ عنکبوت نرست نازل شوی دا دیمق کی سردان ربط مناسبت کہ ما قبلو بیان الساعت بین اماراتها بیان دا قیامت بیان دا امارات دا قیامت دلتا بیان دا قیامت دا امارات دا قیامت مخ کے بیان دا حقوق اللہ و دلتا بیان دا حقوق العباد دے مخ کے بیان دا قسمین و فجار او ابرار دلتا بیان دا ابرار و دا اشرار دے او دا عاقبت دے دا دی ما قبل سر ربط مناسبت دا دی صورت خلاصہ بیان الوعید للتطفیف بیان دا وعید دا تطفیف دا پار بیان اہمیت حقوق العباد اور بیان دا اہمیت دا حقوق العباد فإن المخلوق بمنزلة عیال اللہ دا مخلوق پا منزلت عیال اللہ دی نو خدای پا دی خپکی چی دی سر سک دو ککی و بیان قسمین للناس بیان دا قسمین دو خلق دے و بیان صفات المکذبین او بیان دا صفات دو مکذبین دے القبیحہ حسد اعتداد اسم دے تکذیب دے دا آیاتو و بیان حرمانہم عن رؤیت رب تعالی دا جید محرومیت بیان دے رؤیت دا رب تعالی التي ہے نعمت لا نعمت فوق ذالک اور چا دمر لوی نعمت تے دا غین بربل نعمت نشتری بیان دا عاقبت دا قسمینو دے او بیان دے استہزاء دا اشرارو دے پا دی اخیارو پس وضحکہم علیہم دی پورے خاندل دی ٹوکے کول دی وفی القیامت یکون عکس ذالکا قیامت کے بددی عکسی تا اخیار با دی اشرارو پوری بیا خان دی بسم اللہ الرحمن الرحیم ویل للمطففین الذین اذا اکتالوا علی الناس یستوفون علاقت دی دا پا نقصان کا ان کو پا تول کے چکل دی پیمانہ کئی پا خلقوں نو پورا اخلی وَإِذَا قَالُوهُمْ چکل دی لپیمانہ کی دی خون پیمانہ کی اذا قَالُوا لَهُمْ دی لپیمانہ ورکی او وزنوا لَهُمْ یا دی پارا وزن کی یخسرون التبیا نقصان کی الا یظن اولئک مانکی دا کسان انو مبعوثون لیوم عظیم دی بجم دی کوری شی دا پا دا روزی لوئے
پورته کولی بشي چې قیامت یوم یقول الله رب العالمین په هغه ورځ باندې چې ودرېږي خلق رب العالمین ته کله رد عدا رد عما علیه من شي د دې تطفیفنا ان کتاب الفجار لفی سجین بیشک کتاب د فجارو دا په سجین کې ده د و مزم کې دلان دي ما درکه ما سجین ستل سجین کتاب مرقوم یو کتاب د لیکل شوی ویل یومئذ للمکذبین هلاکه په دې رد پار تکذیب کوونکو ان یکذبون بیوم الدین هغه مو تکذیب کې د یوم الدین ما یکذب الله کل معتد اسیم تکذیب نه کوي په دې سره مگر حد تجاوز کوونکې اسیم چا گناهګار وي ذات علیہم آیاتنا دی اول آیتونه زمون قال اساطیر الاولین دی دا قصیده د پخوانو خلقو کله رد من شي دی خبرنا بل ران علی قلوبهم بلکې غلبه کوي د دې پړونو باندې ا گناہ او ظلمت ما کانو یکسبون چې دی کسب کو نو دای د پاره دادا سي د لکه زنګ پړ راغلي دي کلا رد عدا من دي شي د خپل خبرینا انهم ربهم يودل محجوبون دی بدربنا پدا محجوب معنا ممنوعون عن رؤيته ربنا خو پټ نه خودی بمنه کوي د رؤيت ربنا رب نه ویني دي محروم به د دیدارنا ثم انهم لسوال الجحيم بابدی داخلي دن کی جهنم تا ثم يقال بیا بو تویل شاذ کنتم تکذبون داغلی تاسو په دې باندې تکذیب کو نمو منو کلا حقدا ان کتاب الابرار لفی علیین بیشک کتاب دا ابرارو دا په علیین کی علیین وہ آسمان کے دے مادرا کما علیون سے تعالی تا عالم صد علیون کتاب مرقوم یو کتاب دے لکلی شوی دیکھ نمونہ لکلی دی دا مومنانو یسد المقربون حدیق مقرب ملائک ان الابرار لفی نعیم بیشک ابرار دا با نعمتونو کی علی الارائک ینظرون پا تختونو بانی گوری بیو بلتا تعرف وجوہم ندوتا النعیم تبا پیجن پا مخونو دا دی کی تازگی دا نعمتونو یسقون من رحیق دی سرابو لشی دا شراب خالصونا مختوم مہر زدہ ختامه مسک داغی مہر چاب دا مشکوی دا دنیا پشانمی لاکو بانی وفی ذالک فلیتنافس المتنافسون اور پدی مذکور کی دے رغبتو کی رغبت کون کی مزاج من تسنیم دا دی خلط چابر تسنیم نہیں تسنیم سے دے دا غینا بدل شد عین یشرب بها المقربون دا یو چینا دا تفسیر دا تسنیم دے اعنی عینن قسکوم یو چینا یشرب بها المقربون دی بانسکل کی مقربون دا یو قسم خلق شد ان اجرمو آج مجرمان دی کان ملدین آمن یتحکون او دیا کسان چو مومنان دی بخندل پا دنیا کے دی غرباء پوری ویزان برو بہیم تقامدون چکل تیری دل با دی بانی دیو بلتے اشارے کول استرگی بیوالی روزی بیوالی بالجفن والحاجب ویزان قیل علمون قلبو فقیہین دیو واپس پلا حل تا منقلب و خوشعیشا ویزان رأوهم کدی بیولی دل قالوا ان هؤلاء لضالون دا خلق گمراہ دی دا پسکی دی ما ارسل علیہم حافظون ندی لگلی شیدام و شکان مومنان بانی ساتون کی دی سرسغم دے فالیوم آمن من کفار یضحکون نن ندی ایچ مومنان دی کفار پور بخاندی دی بدا خندا قابلی اللہ رائے کے انظرون پا تختون بانی دی تبگوری یقالو تبویلشی حل صوب الکفار ما کانو یفعلون المعنی رقت سر دے تائی سر جزا ورکے سر کفارو تا جزا داغے چی دی کم عمل کہو اور تملاو شلنگو دابل صورت تے دی تصور انشقاق ہوئی ذکر دی انشقاق دا آسمان پا کی ذکر دے سلورت اتیائم صورت تے پہ اعتبار دی جمع دری اتیائم دے پہ اعتبار دی نزول سورہ انفطار دے رستو نازل شوی دا دی صورت ما قبل سرا دا ربط مناسبت تے مخ کی صورت آخر دی صورت کی اور پاول کے بیان دا قیامتو دل توم بیان دا قیامت اور دا اماراتو دا قیامت
د سورہ انشقاق خلاصہ تشریح اعطاء الصحف یوم القیامت. تشریح دا د ورکولو صحیفو پر ورځ قیامت باندې و تذکیر ما بعد الموت او تذکیر په ما بعد الموت سره بین قسمین انسانی بیان د قسمینو دی بیان عاقبتهما بیان د قسمینو د حساب دی. اصحاب یمین یو حساب اصحاب شمال لپاره بل حساب. تنبیه دا په اختلاف د اطوار د انسان باندې او بیان د احاطې د علم د باری تعالی دی. بسم الله الرحمن الرحیم. اذا السماء انشقت خمخ کے اسمان سری شي واذنت لربها او ووري اطاعت کی د حکم د رب د پاره وحقت او لایق د دې د پاره چې اطاعت د رب کی. واذا الارض مدت کله ځمکه خوره کړې شي والقت ما فيها تخلت او چې دې کې سوي د موتاونا د دفینونا د خزینونا د ستنو په شان ضرب بار تر وګرځي وتخلت او خالص واذنت لربها اطاعت کی د رب د پاره وحقت لایق د چې اطاعت کی. جواب محذوف دے لقی الانسان عمله انسان مولای د خپل عمل سره. یا الانسان اے انسان انک کادح الی ربک تسعی کون کے رب تا کتحن سعین پسائے سرا فملاقی نسائن نرسبت ملاقی کی روانی مزل کینو. فاما من اوتی کتابو بیمینی اگر طور کتاب پخیل آسمانی فسو حاسب حساب یسیرا حساب کی حساب آسان لاسان حساب کے انت کتاب وراء ظاہری کتاب شاتر ورکلیشی یا پکیل لاس ورکلیشی فسوف يدعو صبورا ويصلى سعيرا دے بد بلی ہلاکت وا صبورا او وا ویلتا وا مصیبتا داخلی و جہنم تا. انه كان في اهلی مسرورا دے پخپل اهل کی ډیر خوشاله و. انه ظن ان لن يحور د بیسد گمان کو چې منو پس کې ګم الله تا لا يرجع الى الله تعالی بلا دغه سندا. انه ان ربه كان بصيرا رب تبابانی بینا دے. الا اقسم بالشفقی قسم خرم په شفق باندې واللیلی په شپه باندې وما وسقا اچ د شپې جمع کړي د شپې خلق جمع شي. والقمر اذا اتسقا قمر خانی په سپوږمۍ باندې اذا تم نوره چې نور د سپوږمۍ پوره شي. لترکبن طبقا دا جواب قسم دی. تاسو به سوري گئے په یو طبق پس د بل طبق نه په یو حال پس د بل حال نه. یو حال کی نطفوی بل حال کی علقوی بلکہ مزغوی بلکہ جنین وی بلکہ رضی وی بلکہ فتیم وی بلکہ مراہق وی بلکہ شاب وی بلکہ شیخ وی بلکہ کہل وی. سوک دا خطاب نبی اسلام تے دی طریق یو تمدوان دا اشارت لیلۃ المعراج تا یو اسمان تا پس دبل اسمان نا بل تا دبل نا. فما لهم سدی دوی لرا لین چی دی مان نروڑی دی دلائلو تا نگوری کلو دی بان قرآن دی سجدہ نہ کئی. آن کسان چو کفر کرے دے تکذیب کئی واللہ علم ما یوعون اللہ اغچ دی سے جمع کئی او پسحیفوخ پلو کے نام اعمال کے. فبشرهم بعذاب علیم یہ خبر ورکا پاداب دردناک سران. الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات آیت مومنان دی عمل کی صالحاتو لهم اجر غیر ممنون یہ دفع اجر دے غیر مختوب ایک بقت نہ رادی. دابل صورت تے دیتا سورہ بروج ہوئی. پنجات اہم صورت تے پہ اعتبار دے جمع وشتم دے پہ اعتبار دے نزول سورت الشمس نا دے رستو چکم دے دا نازل شوی اغاش پا گشتمو او دا وشتم دے. د دې صورت ما قبر سره د عربت مناسبت ته مخکې بیان د فریقینو او داغي د معال دلته بیان د فریقینو دی او بیان د معال دی. د دې صورت خلاصہ الموزون لاهل الله تعالی لا ينجون من عذاب الله تعالی
کوم خلق چې ضرر رسی اهل الله تا دی د عذاب د الله نه نشي خلاصې دي. والتذکر بایام الله او تذکیر په ایام الله سره بسیر من مضى من المخالفین پسیر دا چا چې تیر شي د مخالفینو نه. بیان عاقبت الموافقین والمخالفین د موافقینو او د مخالفینو داغه بیان وکړي. وبيان عاقبة وبيان إحاطة علمه وقدرته تعالى بيان إحاطة دا قدرت الله تعالى دي وبيان شان القرآن وبيان دا شان دا قرآن دي. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج قسمی پاسمان کہ صاحب دا برجون دے برو یا کوكب عظام دی یا قصور دی اور ریاضدان تین دا بروج متعارفہ یا دی. والیوم الموعود اگر چوادے کو چورت دا قیامت تا وشاہد او پشاہد رد چارت دا جمعی دا شہادت بکی پا حاضر خپلبانی ومشہود حاضر کرشی چورت دا عرفی دا. جواب دا پار دا قسم دا دے قتل اصحاب الاخدود لعنت کئی پا صاحبانو دا کندو بانی اگر صدی بدل دے دا اخدود نا النار چا اور دے ذات الوقود صاحب دا بلیدو دے مانا قعود دی پا دی باندے ناستو مانا محفل بالمؤمن شهود دی چکو مومنانو سرا دی حاضرونو. دا واقع تے اشارت تے یو بادشاہو دا یو ساحرو آساحر بوڈاشو بیا بادشاہ تول چی مالیو زکی علکو گورا چی زو تدا سے رخیما او چی دا سے نستا کار خرابی دیو علک مختارکو لار کی یو چکم دے راہبو دے باغ سر کی ناستو علتا چی بلار اغبا شکایتو کو چې داله کی ساریږي هغه ورته ویل اگر راهب چې قدر ته وای کمزې سار چن وای کوری سار چم ککو دې کمزې سار چ وای سایر سره سار چم. دا اخیری دادا چې دا الک کوم دې هغه ته دراهب دا کار خخکارا شو د چې کوم دې نو هغه دا د مؤمن شو. بیا یو وخت کې دا هغه ورته وویل چې ته به مستجاب الدعوت خو زما نوم بچاته نه ښیې ما بچاته ښکاره کوې نه. یو اجدها را روانه وه او بیا چې کوم دی نو خلق حیرانو او ده چې کوم دی نو یو کاڼ اوچت که خدایا که امر درای په حقی ته دا قتل کي وکړه بس هاشي قتل که خلقو به د لوی شهرت وښه خلق به ورته راته دعاګانې به یې کولې حتی که د بادشاه ندیم وی په سترګو ړوند د به ایمان پہ شرط کو اگر جوړ شو اگر بادشاہ دا سے چلو شو ودا ما چا ما واپس کے تپس کے اگر خدای چې زما استا خالق اگر له تعذیب ورکو اگر الکو خو الک چې کوم دی اگر راهب خو راهب چې کوم دا خو قتل کو پاتې دا الک شو ته دې نصیحتونه وکړ چې ګوره دې مقام ته ورسېدی دا مکوا بیا ورکوي چې دې بوزه غرتا کتوبه سډیره خدای راویر غړوي چې غر ته ورسېدل اللهم اکفینیهم خدای زمان دی ته کفایت وکي په غل زلزلہ را لغیر اور غړېدل ختم جو ډېر غوړ راغی با تاسو چلو چې کفانی الله الله زمان کفایت وکړ. بیا ورکه دریاب ته اوسه دریاب منځ کې کتوبه سډیره خدای کني وي غورځوي دریاب کې بیا خدای زمان کفایت وکي بیا زلزلہ را لپاغي هغه ټول ډوب شو دی بیا سالم راغی سچلو کفانی الله باچا تیما سے وجل نشي یو درته طریقه خیم ټول خلق جمع کا او بس کم دینو غشلینده کې دا غلینده لا غشلینده کې دا و بسم الله برب هذا الغلام او گزار پماو کا بس خلق جمع شو چې د په گزارو کو دی صدقه باندې ولګید لا سے پکې خدا پریوته چاپر چې آمنا برب هذا الغلام آمنا برب هذا الغلام وجیران ہوتے کہ تا خو یو سړی مړ په زرګونو پیدا شو اوس بس چل گئے دو تکان دیو کنستی هغه کې ورونه بلکل خلق به تو غردول دغه اصحاب الاخدود وي د عمر شپ زمانه کې هغه ښکارا شو مو بدن بالکل سالم او روغ یو حدیث کې تیر شوی دی نو بدن تر اوسه پورې چې کم دی روغ د کمی زمانی خبره ده. بیا یو ورکوټ ورته غردولې وه مور یې مور غردوله هغه هیبت کې شوه دا ورته وایي اندرا مادر کې من انجا خوشم
گرچه بر صورت درونی آتشم اندرن اسرار ابراہیم مبین کو در آتش یافت وردو یاسمین راشو گورا ابراہیم اسرارو گورا دغا صاحب الخدود دی داغی ذکر دی بیا اور پدی چجاو کلا دی اسوتول وما نقم منهم دی بندگل دینا یو خبر الا یؤمنو کہ دی مانو پا اللہ بن چی صاحب دے عزت او حمید محمود اللہ له ملک السماوات والارض دی لبا چی اسمانونو ادزمکو اللہ علا کل شین شہید اللہ پا ہر چیز باندے او حاضر او ناظر دکھن ان فترمین والمؤمناتی بیا کسان چی فتنگ مومنین اجنا مومنات زنانا ثم لم یتوبو بیا توبو نباسی فلهم عذاب جہنم دی عذاب جہنم ولهم عذاب الحریق دی لعذاب دی دنار حریقا دا اور سودون کی کنا امن عمل صالحات دا وعدد ثواب دا آئیت مومنان دی عمل کی صالحاتو جناتن تے من تحت الانہار دیل جنتون دی یا کہ لانے انو آغین نہرونا ذالک الفوز الکبیر دا دیر لوی کامیاب دے ان بطش ربک لشدید بیشک گرف دربسا دا دیر سخت دے انہو یبدو وعید بیشک اللہ ابتدا کی دا مخلوق اعادہ کی دوبارہ غفور الودود اللہ بخون کرے صاحب دا محبت او دا ود دے ذل عرش المجیدو مالک دا عرش تے صاحب دا مجد و دی عزت تے فعال لما یرید دیر کون کے ادھا پارا کی ارادہ لری حل اتا کا حدیث الجنود تار خبر دا لخکرو فرعون و سمود چا فرعون و سمودیانو بل الذین کفروا فی تکذیب آکسان چا کافران دی پا تکذیب کی دی حق او واللہ من ورائه محیط اللہ چاپیر دین تکون کے دے علما و قدرتا بل و قرآن مجید دا قرآن مجید دے فی لوح محفوظ ثابت پا لوح محفوظ کی دابل سورت دی تا سورت طارق وائی شپگت تیم سورت تے پہ اعتباد جمع شپگ درشم دے پہ اعتباد نزول سورت بلد نرس و نادل شوی دی آخر دا سورت مکہ کی شان دا قرآن کریمو دا دی پا خاتمہ کی دا قرآن کریم شان دے مکہ فاتحہ کے والسماء ذات البروج دلتا والسماء والطارق محکم بیان دا قدرت کامل دا اللہ دلتاوم بیان دا قدرت کامل دا اللہ ہے دا سورت خلاصہ بیان رفع استبعاد القیامت بیان دا رفع دا استبعاد دا قیامت تے وہ بیان بدلائل التوحید اور بیان دا دلائل التوحید دے بیان شان دا القرآن الکریم بیان دا شان دا قرآن کریم دے اور بیان دا ضعف دا قید دا دی قائدینو دے والتذکیر ما بعد الموت اور تذکیر دے بے ما بعد الموت والامحال للکافرین مہلت ورکولی دا پار دا کافرانو بسم اللہ الرحمن الرحیم والسماء والطارق قسم دی پا اسمان او قسم دی پا طارق بانی طارق اصل کی وئی ہر دشپی راتون کی تا طارق وئی یعنی یطرق البابات دے دروازہ ٹکی دروازہ ٹکی او پا دی مناسبت نجم توم وئی لطلوعها لیلن دیم دشپی راوخی دی دیتوم طارق وئی پا دی مناسب طریقی تا انہا تطرق بالاقدام دا پا قدمونو ٹکولی شی پا دی سٹک تا مترقوی پا دی بانی مصپنا ٹکیگی زر پی ٹکیگی ایتا مترقوی گنا وما ادراکم الطارق سشان تعالی سر طارق النجم الساقب دا طارق یو نجم دے رائی ورکون کے المزی ان کل نفس لما علیہا حافظ نہ دے ہر نفس مگر دبانی ساتون کے دے ملک دی مقرر حفیظ دا عمل ساتی لما پمانا دا اللہ دے فلینظر الانسان مما خلق ادی گوری انسان دا سنہ پیدا دے خلق مما اندافقین پہ دوبونا چی صاحب دا دفق دی کیا نطفہ دا یخرج بین الصلب والترائب روزی دا شاد رجلنا او دا ترائب دا مرئینا چاگا عظام دا صدر دی انو علیہ قادر